ته تبدو سر دلته بډیرو کم خلکو ته تاسو د شخصیت پته وي څومره چې موږ ته علم دی سر نو کو تاسو نه کلنم چې دا مرجر شوی دی د ان ایم ډیز لپاره سر ستاسو خدمات چې کوم دي دا د چا نه څه پټ پنا نه دي هغه ته موږ د قدر په نگاه سره ګورو د کوم وخت نم چې د سابقه پاټا د لیویز د خاصدار د پورس د حقوقو خبره کړې ده نو یو داسې شخصیت په پولیس ډپارټمنټ کې چې د هغه نوم غفور آفریدی دی چې هغه به په هر وخت کې د دې پورس د ترقۍ دپاره او د دې پورس د مړانې دپاره خبره کړې سر زموږ ډیر امیدونه دي سر ستاسو په لاس کې یو بل اختیار هم شته دی چې تاسو کوم د دې ان ایم ډیز د مسایلو دپاره کما کمیونټي جوړه شوې ده سر نو تاسو د هغې چیرمین یې وئ سر دا ابتدایي ادوار دي موږ ته د مشکلاتو موږ ته د مراعاتو موږ ته د ناپوهي هغه څنګه زموږ یو مشر وئ چې سر موږ به هم ټرین کیږو پولیس به هم ټرین کیږي او زموږ پولیس به هم ټرین کیږي نو زموږ پولیس هم سر د دې نظام سره چې کوم دی ناواقفه دی او زموږ پولیس هم ناواقفه دي نو سر موږ ستاسو نه د 100% د کنسیشن او مطلب دا دی چې د تعاون طلبګار یو او زموږ دا امید دی چې تاسو به زموږ چې دا کوم څومره مسایل دي سر د هغې پته موږ ته هم نشتې څومره چې سر تاسو ته ده په هغې باندې به تاسو زموږ سره مطلب دا ده چې مخکې ځئ سر زموږ د شهداو خبره زموږ ایمینی صاحب هم وکړله سر زموږ منسټر صاحب هم وکړله خو څومره پورې چې د شهداو په مت کې سر په دې دوو کالو کې شوي کوم چې عبدالصمد خان صاحب زموږ کلریکل سټاف دین رات محنت کړی دی انشاءالله لذیذ چې موږ دا خوشخبری دی خپل قوم نه ورکو او سر ستاسو نه دا یو هیله لرو چې موږ دا د سی پی او په لیول باندې چې زموږ کوم ریکارډ جوړ شوی دی هغه بالکل 100% چې کوم دی هغه شوی دی نو چې تاسو په هغې کې زموږ دغه وکړئ بل سر کوم دا سینیورټی چې ده نو سر تاسو چې موږ لکم دا لیسټونه بله ورځ په ملکنډ کې ستاسو په سربراهي کې زموږ دوه درې میټینګونه وشو سر تاسو په دې کې 99% چې کوم ورک دی هغه تاسو کړی دی سر نو دا کوم کمیونټي چې تاسو ابله ورځ جوړه کړه نو سر چې په هغې باندې جلد از جلد کار وشي او زموږ د دې کسانو کومه چې سالانه سینیورټی په دولسمه کې ایشو کیږي نو چې زموږ دا کوم کسان پرموټ کیږي نو چې څلور میاشتې بعد په ملکنډ ریجن کې د یو سینیورټی ایشو شي ستاسو یو جهان مننه.